استاد پدې کې وته پن کې جاتا اړوم به لګې زم د بلب ته اړوم به نه لګایو پیدا کوم د لار سره لګو ما ها استاد مونږ د بلب ته بدنه پکې بیا یې شیدا اړوم به وک کنه روره کو تعلق صبر وکړو نو د ارسه به وشي کو نه پخپله کای کای پخپله اه خاص سي د کوي دا استاد د بلب ته نه پکې یریږي ما روره زه په هر څه پوهم کو تعلق صبر وکړو تاسو د کارت پرې خو دم کو ته ما ته چې په سر باندې ولاړې نو کار مې برته پرې خې او تره به امرانا خو زه ځان نظر ته پارم کې نه بس چې ترالي دا کار بده ټول شوی منه واسطه استو ته بل په تاتار وځي او ځنه نظام رو رېستا کریستال لا بل په نوم به ولګه مدا ونی صدق تر د قزاینا منه واسطه استو هډیر به او کو پنه ولې زز ما یارې به بس چې ستړې شو ما ها واسطه زو دا زید دغه لارنګ دغه تلګول دی وستاست خو ورته سوچ کې صبر وکه کنه دی لمو سټا ټیکل جنگو کنه چې دا په کومه طریقه وکو تو ته ورشه چې راوړم دې کنه ها واستازو شروع پکو جو یارا شروع پکو ولینا خو تا تا کباب نه راوړی پاشا خدای دې خوار کا ته ما کار لرا واستې کنه چایا نو ډوډاګان ل میرا واستې شتا دا ته نه د کار نه دا واستازو کار څنګه روان دی نه یک بس دا یو برمن دا کومه د کو دا دې چرته پیدا کړل نو خبو کیا دې دراسه ټول کار ولړ دې ها برمن لو ګورم سایدا ها یار نا یک کار روان دی خو بس یار بار بغوسپانه په کار دا وغه ته ټول کار سٹاپ ته کو پیدا دی کړ زرغوند کی وګوره چاته ټارټیکل و جنگ وته یار نا یک ار په کار دا نا یک کار دی وشو دا ار په کې پاتې و ارمه د لوکړه هټه او بس ززم 100 روپۍ دې شوې یاره نیکا د بل سړی د پاره خو چې کم دینو 1500 روپۍ مونږ دغه وکړو ستا سره به خو کم 1000 روپۍ راکا د شکار وو کې کنا چې دا 200 روپۍ به واخلې او 200 روپۍ می گوهر دکاندار ته دی داغه نه بیره واخلې 200 روپۍ می خان محمد ته دی داغه نه بیره واخلې او 300 روپۍ می ستوري ته دی رشکې والا داغه نه بیره واخلې سید ته ته 1000 روپۍ برابر شي دا د شرمول کیرور می کار می تاله کو پیسې بو زمونه د بل چانه سوالونه کام غوړم ما نقد پیسې را کوا نه دا ته چې زما سره کم کار وکړو کنه په یو په بل پس ملګه چې دا شی راوړ دا شی ته ځان ته دا سامان نشي برابرولې پیسو تن تشکار وایلې دي او دا پیسې بوم د قشنته لې تاسو مال د سوال په بوج رند چلوای استادو خی لکه ته چرته تلې مړ دل تا اکثر څه شی په کار شي بیا مسالې مړه استادو ما وته چیس کو خ غازی نه ها زما دل ته د کار درې مورز دړې مې ښه شو د بو ستوم نه کوي را شي استاد ته به تګې شو چې بو اس کې چی خلا پرې دا استادو چې ته ډېر و شو نه نه مړه ودي دې سي چانس کم ته دې سړی کار مچ وای غوړې په خلونو خوري به بیا پس مړه استاد مونږ ته پکې پخ پله سنه ملایوي کنو طالب سره اوړو واستاز د دې موبایل په سپیکر کې आवाज نه راځي دا لا ټیک کا را کاروري چې سمې کم دلا واستاز لک پقالار مړه لک زما پړه چې دا چاکو را کاږي به غما ش مړه واستاز دا د سچالو خو سکرین خو لتا مات کو مړه چې انسانان ژوندۍ نور بکیږي سړیا دا هیڅ خبره نه ده ټینشن نه په دنیا کې نه اخلي ټینشن پرې دوم مال دی روح موبایل مات کو هغه چې انسانان ژوندۍ مړه ټینشن ما اخلي سړیا چې سړی ټوپړ ډیر شي زما د کار بس 100 روپۍ مال راکا دا وګ دا وخت یوم چې د کار پیسې درته وخه ما زه خیر دی به ماب شوې ته مړه تاوان دی وشه ماب کوم خو به درته زه ستانه بده دی زه سالم ستابه دی روح دکان کې دا سکرین نه کیږي ما پی خی کنه دې کې دیو بل سره دړونو مینه سره واکی باچا په ور کې ژوندل غول دي دار نه لګای باچا تا ته ما روري سره ژوندوم رندو ته نه موځ ګرځي دا
اجرنده ده یاردا پاور کې لګول غواړي کورالې و دې کورالنو لسر روز وزګار نه ما لسر روز بعد چې وزګار شم ستا کار وکوم که خیر سره ما په دې باندې سې چې په ګنټو ټیم لګي خو بس د لسو 15 منټو کار دی او راشه وای کراله کنه یار روري کده 15 منټو دی کده لسو منټو دی همون دور وزګار نه چې وزګار شو ستا کار وکم اله کرور می تاسو غرور زمانہ بیخی خیر مار رکھ کو مڑا ڈوکو مائنہ دا کار سڑی پخپل او پیچری زکم ہاں کار دے در تا مڑا تا دس پغریبی می مامی جرتا خیر واڑی سڑیا لشل لو پے تلون در سر کولے شو خو گرے کار مار تا نئی وزگار اورے دا والا روری جرندا می دل اولا گولا ہا ہا واستازو 100 روپے شوی زما د مین یارا د نور نمونګ 3500 روپے لو ته 2500 روپے راکا روری ناجایز پیسې ما وای کنه 1800 روپے هما د جرندا غستې دا پدې غستا نیمه ګنټه ټیم مو لګیدو هو د بازیم کسر ماشینری کو هغه تعالی کارو کی نو پاغي پسې کرایا نی نه لکه ته د ګنټې 2000 روپے ورکای نو خیر ده مرګری د جرندا ته زل رکوما او را شته ولا کوم ما لګولې شې ما به تر اوسته خو مجبورې شې د سړی کنه بس مرګری چې مجبورې نو مونږ هم د کار دی چې بده مجبور پسې ګرځو ها دې ته بیا ځان لګ ټینګای خیر ده مړه دونه نه دی 2500 روپے دی لگی نو دلته ما بیر دی خیر غنو استادو یره داسې نکی کنا دې مړا سې د ځان نه پوښتې سړیا مړا واستاس تا د کار سره کار دی کنا د پیسو سره دی کار دی پوښه ما یره روې کو 2 لک روپۍ را لره کای کنا نو می درنه نه کما جی هنسې دې مه هنسې دې ته مو مچ دې د کار لره نه شه واستازو زمالا کار دے دا بلا لونه کې سکار دی رور می یو سلور کمری دی پاغه کې نوې کړکې او دروازې لګول دی او غزړې تلر کول دی ها نه پلزو بس زچ ور شو ها نایکا نه مې واغستو او سبب به ان شاء الله کار شروع کوم خو ته تمری پیسې راکا ها واستاز د پیسو بد د دې ټاکټیکل جنگو یاره نایکا یو لاک لس زر روپے خرچہ پہ راضی نو تب کی یار اویا اتیا زر روپے خو خاما ہا ورکا ول جا سامان غستلی او سار ان شاء اللہ چې کم دے پشپک بجے بز دلتا ہے آ واستازو زدر تسار راس په انتظار ناس هم ته بس ټیم رازي دا سوای اصل کې ماته یو بل ځای کې کارو ما غا غست یو کنه نو اغه لک تماشې لته ما بیا یو خیرات ته دا ته خرم کنه او ان شاء الله سبب بیا در شم ها تا سره خو زما د کار ډو غم نشته سبا غره خامه خا کار لراشه ټیک تا ها ان شاء الله سبب درغله ما ها هو واستازو سټیم رازي هلا او نیکا بس شاگردان می در لیگلی دی واس پدر لکار وکی واس پدر ورسی ها واستاز ما تا تا واینا کردی دی زپ شاگردانو سکوم تکڑا خود تای نیکا بیغم شدی زمانم دیر تکڑا دی خا دا واستازی دی تا تا خوالی دا مرا تا بیغم شکار که بدی انشالله خوادی خوانی ها ها تا سورا لی رازای بس باز روی کردی ها مرگی پولی دا چوکا ڈوبا سل نی دا نه دن نه نه کار سړی راځه الګا ته دل ته چاخې جوړې را کوزې غرا کوزې غري وستا ته چې مال ما خام له پیسې را رسې را کوزې غا زای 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 زای